احتشام سے وای چې دو سجدو په منځ کې دعا کولې شي کنه شي کولې. احتشام سے وہ زمون سب رکتون کی دی اغی دپارا مسئلہ دا دا یو فرض منز دے بل واجب دے بل سنت دے او بل مستحب دے. پا فرض ہو کے پا سنت ہو کے پا واجب ہو کے پا دے کے بس چدا کم منز منگا کو امدغ طریقے باندے کول پکار دی. پا سجدو پا منز کے دروکو نہ بعد یا پا سجدو کے دعاگانے کول ندی پکار. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک چکم دعاگان فرمائلی دی پر منس کے دروکون بعد یا پر رکو گانو کے یا پر سجدو کے یا در سجدو پر منس کے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا معمولات نہ معلومے گی چھ نبی پاک مبارک بپا نفلو کے با دوی مبارک کو دا دعاگان کولے. مکچری اوکست ہے واغا نفلو منس کئی اور نفلو کی سجدو منس کے دعا کئی سمیع اللہ لمن حمیدن بعد چکم کلمات تو یہ باتو کما دعا دا آغا کئی نو بالکل سہارج پکے نشتہ دے دا دعاگانے پر نفلوں کے قول پکار دی او جائز ہم دی. جمعی منز سو کل کئی سو کل نہ کئی دے بارہ کے با پلنڈا توگا مانے دا ہوا ہم چی دا جمعی منز فرض عین دے او دا سڑو دا پارا فرض دے قول پکار دی او دا غی پا جمع بانے قول پکار دی او کسو کے نہ کئی نو مختلف قسمہ روایت راغلی چی دا یو روایت دا دے چی دا انسان پا زڑ باندے تور داغ لگے گی چھ منس کا ذاکی گی تور داغ لگے گی آخر دا ہو جی چھ دا زڑے تور داغرنا ڈک شی او دا حدیث مبارک دا نور اعمالو دا زجر دا پارا ہم راغلے دے. او بل دا دے چھ سو بار بار منس کا ذاکی نو باز کتابوں کے دا روایت ہم موجود دی چھ دا انسان منافق اولی کلے شی. بارحال منس کلام ندی کزا کولو بیا دا جمعی منس